د لوی سپیشلی خدای پناما ګلاله یو ماشومانو او ځوانانو السلام علیکم و رحمت الله ډیر خوشاله یم چې نن می تاسو ته یو ډیر ښکلی او پزره پوری کیسه راوړې ده. نن درته یو قصه کوم. د قصې عنوان دی ماشوم له خوبه ما پاسوه. دا قصه علیشا بیرګر لیکلې ده او محمد بشیر غفارزی د درخت دانش کتابتون لپاره پښتو ته ژباړلې ده. شرازو اصلي قصې ده. له هغه راهیسي چې مور جانه د ماشوم سره یو ځای بیرته راغلی، ملیحا او اسما خوشحاله نه دي. دوی ته اجازه نه ورکول کیږي چې ماشوم ویده وي، شور ماشور وکړي، خو ماشوم تل ویده وي. دوی ته اجازه نشته چې په کور کې منډې ووهي. دوی ته اجازه نشته چې د ناشتې پر مهال خبرې وکړي. هر خبره چې وي دوی ته اجازه نشته چې چیغی ووهي. خو تر ټولو سخت خبره دغه ده کله چې ماشوم ویده وي، ملیحا او اسما باید په پس پسک خبرې وکړي. که دوی وغواړي چې وخاندي، یوازې آرام خندلی شي. خو یوه ورځ هغه کیسې چې دوی لولي زیاته خندداره وه چې دوی خپله خندا نشي نیولی. ملیحا او اسما ناڅاپه کره سوهی خاندي. آه نه، ماشوم ویده دی، ماشوم په ژرا له خوبه پاسیږي. مور جانه په غوسه ده. هغه په دوی چیغې وایي تر څو بهر ته ولاړ شي او هلته لوبې وکړي. ملیحا په غوسه ده. دا هغه نه خوښیږي چې څوک پرې چیغې ووهي. اسما هغه آرامه کوي. هغه وایي چې دا به ډیره ساتیري وي چې بهر لوبې وشي. هلته چې هر څومره په لوړ غږ خبرې کول غواړي کولی شي. د یو څه وخت فوتبال کولو څخه وروسته ملیحا او اسما بیا خوشحاله دي. اسما توپ په لغته وهي کول. توپ په بین کې هوایی ځي. آه نه، ماشوم له خوبه راویش شو. اوس به څه پیش شي؟ ماشوم ژاړي. د ماشوم د ژړا غږ دومره لوړ دی چې له کبله یې شیرچوش ماتیږي، لوښی ماتیږي، کړکۍ کې درز پیدا کیږي. د ماشوم د ژړا غږ دومره لوړ دی چې د کوټې بام بیرون ته اړوي. د هغوی د ورور ژړا نه ودرېږي. ملیحا او اسما دننه ځي. مور جانه چیرته ده؟ ملیحا ماشوم په غېږ کې نیسي او سندره وایي، خو ماشوم بیا هم ژاړي. اسما نسا کوي. هغه ورته رنگارنگ شوخی کوي، خو ماشوم بیا هم ژاړي. څه شی د ماشوم ژا آرامولی شي؟ ژر ملیحا او اسما هم ژاړي. همدې وخت کې مور جانه کور ته راځي. مور جانه ماشوم په غېږ کې اخلي. هغه ماشوم ته ناز ورکوي. هغه ورته د للو للو سندره وایي. د ماشوم ژرا دریږي. اوس ملیحا او اسما پوهیږي دا ناممکنه ده چې نوی زیږیدلی ماشومان چوپ شي، ځکه نو دا ښه خبره ده چې شور ماشور ونه شي.